د سپیشل مهربانو بخونکو خدای پنامه سلام درنولدونکو تاسو له شمشاد تلویزیون څخه د تاوده بحثونه پروگرام ګورئ. زمونږ نننۍ باز د ملي یووالي سره مجموعه نن تر سره سوله چې په دغه مجموعه کې د هیواد تقریبا 10 سیاسي احزاب او نور مخور شخصیتونو هم ګډون کړی و چې دوی د افغانستان د اوسني بحران البته په مختلفو برخو کې د وتلو لپاره طرحې لري چې دا غونډه به دوه ورځې دوام کوي. په دغه غونډه کې به پر مختلفو برخو بحث کیږي چې نن هم تر ډیره پورې موضوعات انتخاباتي د سولې موضوع وه، اما انتقادات هم په دې غونډه کې و چې په نننۍ بحث کې راسره درې تنه قدرمند میلمانه دي، هر یو ښاغلی صوابالدین مخکښ سیاسي کارپوه، همداراز ډاکټر نادر افغان د حزب اسلامي ګوند د اجرایوي شورا غړی، تاسو ته هم ښه راغلاست وایم. بل میلمه ښاغلی احمد جان رسولیار سیاسي کارپوه، په خیر الله پروګرام ته. په دغه غونډه کې د 10 احزابو استازو ګډون درلود، دوی په وینا چې ډېر نور مخور اشخاص هم وو. دوی به په ګډه د افغانستان د بحران په مختلفو برخو کې دوی کار کوي او دغه بحران ته به د حل لاره لټوي. یوازې دا غونډه نه، هره غونډه ولو که د 15 یا د 10 کسانو هم وي چې کېږي او د افغانستان د ملي ګټو سره په تناقض کې نه وي، د افغانستان د ملي و یووالی، د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا، د افغانستان د دولت د قوي کېدو او ساتلو ته ژمن وي او هغه ته کار کوي او ښې طرحې ودري، هغه ټول د ستایلو وړ وي. ولې که خبره داسې وي چې چېرته زه راغونډېږمه د یو حز په نوم باندې، زه راغونډېږمه د یو ډلې ټپلې په نوم باندې، زه راغونډېږمه د څو اشخاصو په نوم باندې او مخامخ په رسنیو کې فشار واردوم، بیا چې کله درسته رئیس جمهور سره یا له نورو چارواکو سره د مذاکرې میز ته کېناستم، بیا ورته وایم چې د ما اوښې به سنات ورکوي، بیا ورته وایم چې د ما زوی به راته پارلمان کې ما وکیل کوي، یا ورته وایم چې د ما پلانکی کس به هغه به راته وزیر کوي، دا به کوي. دغه رقم دا استفاده ده هم په همدې رقم باندې ده؟ نه، زه فکر نه کوم چې په دې رقم دي. او یا اوس ځکه اوس نو وخت د حزب اسلامي ګوند مشر وویل چې دښمنان ضعیف حکومت غواړي او د افغانستان دښمنان ملت شمول درون پارلمان نشي زغملی. دا واضح خبره ده، د افغانستان دښمنان مثلا دښمنان څوک دي؟ تاریخ نه څوک د افغانستان دښمنان داسې نه ده چې یوازې له افغانستانه بیرون ناست دي، د افغانستان ډېر دښمنان په کابل کې ناست دي. مثلا د افغانستان زه اجازه راکړه زه خبره تکمیل کړم، د افغانستان ډېر دښمنان د افغانستان د دولت په چوکاټ کې ناست دي، زی ترمیز لاندې شاته د انتیاري واسکټونه راوځي، دی د امنیت شورا مشاوري، دی په پارلمان کې دی زی له روسانو او پاکستانیانو سره کښېني، دی په مختلفو نورو دولتي ارګانونو او حدوب کې دی زی له مختلفو هغو هیوادونو سره چې د کندز په جنګ کې چا لاس درلوده، دغه داخلي دښمنان چې نه وایي زه خو نه وم پکې، یا دا مثلا کابل ته چې انتیاري واسکټونه راوړي، د کابل په ډیپلوماتیک زون باندې چې انتیاري هم لوسوه، دغه انتیاریان دغه وسایل د تجهیزات چا په زیرې موټر کې تر کابل راوړل. نو دښمنان یوازې بحرینه نه دي، دښمنان داخلي هم دي. هر هغه څوک چې د افغانستان ګټې، د افغانستان د نظام بقا، د افغانستان د نظام قوت، د افغانستان د ملت هغه منډیټونه چې ولسمشر او نور دولت اجرا کوي او مخکې روان دي، هغه له کمزورۍ سره مخامخ کوي، هغه له ستونزو سره مخامخ کوي، د خپلو شخصي اهدافو لپاره، د خپلو شخصي ګټو لپاره هغه مردود دي، هغه نه منل کېږي او هغه به ملت ته ښکاره کوي. ډېره مننه کوم بېرته راګرځو. افغان صاحب، تاسو نننۍ غونډه څنګه ارزوئ چې تاسو خپله هم د دغه غونډې یو له ګډونوالو څخه واست؟ مننه تاسو ته جناب رسولیار صاحب، مخکښ صاحب، تخنیکي همکارانو او د تلویزیون ټولو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. اصلا دا غونډه د ویش په خاطر نه وه جوړه شوې، دلته ویش مطرح نه و. ولې دغه پښتنې په ځواب کې د ځواب راکړه چې مثلا که دولت ته تلاشي جوړېږي، دا تشریح کوم، زه راځم چې دا تاسو ته که تشریح کوم، دې تشریح مهم ده چې دته هم معلومات پیدا شي، بیا کولی شي د معلومات په رڼا کې خبرې وکړي، او همدارنګه نور وینا لیدونکي چې د افغانستان ملت ته مخامخ مخاطب ده او نړیوال دي، هغه هم په دې پوه شي چې دا غونډه د څه په خاطر جوړه شوې. دا غونډه د ملي یووالي غونډه، د ملي یووالي ستره مجموعه یا د میسم په نوم باندې شیخ مخفف لنډې میسم ده، دا د ټول افغانستان په سطح د سیاسي، ملي، قومي، تاثیر ګزارو، متنفذو شخصیتونو چې هغه واکین د هیواد نه د بحران د راوتلو لپاره ضروریږي هره ورځ، او داسې یوه مرجع تر اوسه پورې اصلا وجود نه لري، د تصمیم اخرنۍ واحد مرجع په افغانستان کې تر اوسه نشته چې د بحران لپاره هغه وروستۍ مرجع وبلل شي او تصمیم ونیسي. موږ متاسفانه له دې سترې خلا سره مخامخ یو، تر اوسه پورې دا مرجع نه لرو، پارلمان دا مرجع نه ده، حکومت دا مرجع نه ده، نظام دا مرجع نه ده، د افغانستان ولس
په تنهایی باندې نشي کولی چې راپورته شي او دا تصمیم ونیسي، بلکې احزاب، سیاسي شخصیتونه، ملي قومي شخصیتونه، متنفذین، حکومت، مدني ټولنه، علما، ټول په ګډه سره کولی شي دغسې یوې مجموعې له لارې دوی کینی او په دې په جنګ، په سوله، په راتلونکو انتخاباتو، په روانو انتخاباتو نننۍ غونډه تر ډېره پورې پر انتخاباتو باندې وه، او انتقاد هم پر حکومت او هم پر کمیسیون باندې وسو. دوی ویل چې که چیرې موږ ځواکمن حکومت غواړو باید سیستم د انتخاباتو تغییر سي. کوم ډول سیستم؟ هغه غوښتنې چې مثلا لویې غوښتنې درې د حکومت وي، یوه یې هم ونه منل سو، هغه یو چې نه ده منل سو هغه د احزابو انتخاباتو سیستم په احزابو سیستم باندې بدلېده وه. نور خو د بایومټریک سیستم ومنل سو، نور بیا څه ډول تغییر باید وسي؟ دلته مسله یوازې بایومټریک نه وه، دلته د انتخاباتي سیستم اصلاح کېدل و. حزب اسلامي افغانستان او د ملي وحدت د حکومت دواړه خواوې چې اجرایه ریاست او جمهور رئیس دا دواړو چې کله په خپل منځ کې تفاهم لیک لاسلیک کړی و، دوی فیصله کړې وه چې انتخاباتو نظام به اصلاح کوو. یو بیا چې حزب اسلامي دولت سره توافقنامه اصلاح کړه، په توافقنامه کې یوه ماده داده چې حزب اسلامي او دولت په ګډه سره د انتخاباتو نظام اصلاح کوي. دوه، د نورو ژمنو تر څنګ حکومت په دې ژمنه باندې هم نه ده درېدلی، نظام نه ده اصلاح شوی. دغه د ایس این ټی وی سیستم چې دا د نړۍ تر ټولو ظالمانه سیستم ده، زوړ سیستم ده، د اقلیت د نمایندګي سیستم ده چې په دې کې یوازې 10% خلک پارلمان کې نماینده لري او پاته 90% خلک یې د رایې له ورکولو نه محروم دي، او د دې 90% خلکو رایه په ډیران باندې غورځي. زه اوس یو مثال درکوم، په کابل کې 800 نفره کاندیدان دي، 3 دېرش چوکۍ دي. هغه کسان چې 3 دېرش کسان چې پارلمان ته راشي، د هغو رایه تاسې بیرته مقایسه کوئ د 120 نفرو له رایې سره. د 120 نفرو رایه به 1 میلیون یا 1.5 میلیون رایه وي، او د دې 3 دېرشو کسانو رایه به یا 1 لک یا به 80 زره یا به 90 زره وي. یعنی یو 80 یا 90 زره خلک به یوازې په پارلمان کې نماینده لري، متباقي 1 میلیون یا څه کم 1 میلیون خلک رایه نه لري. یعنی دا د یوه خبره. دوم دا شي، موږ دغه طرحه حزب اسلامي او په مجموع کې احزابو دا طرحه یو نیم کال مخکې حکومت ته ورکړې وه، او حکومت دا منلې وه، په اصولو کې دا منلې وه چې واقعا د انتخاباتو نه که غواړو چې د انتخاباتو نه د بحران د راوتلو د یوې وسیلې، اغېزمنې وسیلې په توګه کار واخلو، نو دغسې انتخابات باید ترسره کړو چې هلته د ملت د خلکو رایه سرنوشت ټاکونکي نه، نور مسایل. دغه د بایومتریک سیستم چې اوس ترسره سو دا قناعت نه ترلاسه کوي؟ دا بایومتریک خو هغه درته تشریح کړ مخکښ صاحب، چې دا یو ډیوایس ته یوه آله ده. خو دا خو تاسو سره یو له اساسو غوښتنو څخه موږ دغسې بایومتریک نه وغوښتئ. څه ډول بایومتریک؟ موږ داسې بایومتریک نه وغوښتئ چې له صندوق سره ارتباط نه لري، له مرکز سره ارتباط نه لري، له سرور سره ارتباط نه لري. وایي ټاکنو کمیسیون وایي دا هر څه وجود لري، موږ یې درته الو راستې وایي، کمیسیون ته چې هغه د آی ټي مشر تشریح کړي. د ټاکنو کمیسیون وایي چې دا نه لري، هغه وایي نه لري. خپله ویاندې ما سره ناستو دا خبرې وکړه، ویاندې له ما سره، ویاندې له موږ سره بلس په سرینا کې غونډه درلوده د احزاب النمایندګانو سره. یغه ویل چې که دولت دا توانایي لري چې دا عیار کې آفلاین نه په آنلاین بدل کې، او دا سیم کارت خوري، سیم کارت په اطرافو کې کار نه کوي، هلته شبکې قطع کیږي. دا فقط یو ولی په آفلاین توګه هم دوی کولی شي چې هلته دوی بیا چې بیرته آن سي، کولی شي سیستم ته ولاړ سي. خدای دې وکړي چې دا شفافیت تامین کې موږ هر کلی کوو، که چیرته دغه ناقص حاله. ولی بیا هم په دغه غونډه کې د اسلامي مشر ناراضه و، په کمیسیون انتقاد درلودی چې اصلا به حکومت و کمیسیون احزابو ته ونډه نه ده ورکړي، هر څه دوی په خپل لاس کې نیولي. هغه سیستم چې د پی آر یا ام ډی آر په نوم باندې یادیږي، متناسب نمایندګي، هغه دا ده چې د هیچا رایه نه ضایع کیږي. یو سړی په هرات کې رایه ورکوي، یو سړی په مزار کې رایه ورکوي، یو سړی په قندار کې رایه ورکوي، یو سړی په هلمند کې رایه ورکوي. دا ټول رایه یو صندوق ته ځي، یو ټیم ته ځي، یو حزب ته ځي، او بیا بیرته تقسیمیږي. خو دغلته سیستم ایزبي سي، دغلته دا ایزبي نه ده، دا داسې سیستم ده چې په دې کې مستقل کاندید هم درېدی شي، په دې کې ائتلاف هم جوړېدی شي، په دې کې حزب هم رایه ورکولی شي. یعنی په دې کې د هر چا لپاره دروازه خلاصه. نظرونه داسې دي چې احزاب ویره لري چې په خلکو کې دوی تقریبا ځای کم لري، نو ځکه تاکید په دې کې چې سیستم ازبي سي. اصلا په ټوله نړۍ کې سیاست د احزاب تر منځ ولې دلته موږ هغه سي احزاب نه لرو؟ لروي احزاب لرو. نورو هېوادونو کې 2 احزاب وي، ولې دلته اوس شپېته احزاب وجود لري؟ همدا د حکومت له لاسه اوس شپېته احزاب جوړ شوي دي. دا حکومت جوړ کړي، دا حکومت تقسیم کړی دی، حکومت تجزیه کړی دی. حکومت نه مخکې دغه احزاب وجود درلود؟ حکومت نه مخکې دا احزاب حکومت باید جوړ کړی وای، تنظیم کړی وای، کم کړی وای، معیارونه ورته ټاکلي وای،
ملت شمول غزاب کمت هر یو وای چې موږ ملت شمول یو کله چې هر یو د افغانستان په کچه داوا کوي نو بیا خو مشکله ده چې یو کم کې بل پات سي ګوره تنظیمي سمتي احزاب لرو قومي احزاب لرو مذهبي احزاب لرو ته ما تراوشه په دې ټول احزابو کې ما ته 15 حزب راوشه چې هغه ملت شمول وي خو ډیرای میراثي احزاب دي په افغانستان دا میراثي احزاب او ته باید شي قوانين جوړ کړی وای وزارت عدلیه چې دې حالت نه یستلی وای یا چې لپاپی را کشکلی وای چې ته وروره میراثي په دې معیار نه برابر ته تنظیمي ته سمتي په دې معیار نه برابر ته مذهبي په دې معیار نه برابر هغه اصول چې دغه اصول وضع شي خو یو حزب بیا نه پات کی ډیره ښه ده ډیره ښه ده چې پات نه شي بیا تر خبر ده چې احزاب په معیارو برابر شي یو بل پښتنه مرا ته ځواب کې بیا بیرته راګرځو ډیرې نظرونه داسې دي چې نن کومه غونډه یا خصوصا دغه احزاب چې په افغانستان کې دي بحران دي دوی له خوا ایجاد یا ایجاد شوی نو څنګه یو څوک چې بحران ایجاد یې بیرته د بحران د حل لپاره چي اول خو زه غواړم چې دا واضح کړم چې دا د احزاب غونډه نه ده اوشت احزاب خپل دي قسمي مشر ول چې وجود لري ارز لرم دا د احزاب غونډه نه ده ول انتقادات د احزاب ول ادرس په انتخاباتو کمیسون وسو مطلقا دا نن غونډه د احزاب نه و نه د احزاب انتقادات په کمیسون باندې هم دغه موضوع د انتخاباتو او احزاب غوښتنې وي دا د ملي یووالي ستر مجموعه دا د احزاب غونډه نه ده د احزاب ول انتقاد په کمیسون او په انتخاباتي برخه کې په انتخاباتو باندې موږ انتقاد لرو په پروسه انتقاد لرو په کمیسون انتقاد لرو په دولت انتقاد لرو دا ټول د پر دلایل لرو ټول د پر دلایل لرو نظر نه دا چې هم دغه احزاب ایجاد کړ احزاب بحران نه دی ایجاد کړی احزاب بو ته چا د بحران د حل اجازه نه ورکړي چې خپل رول ولري احزاب چا احزاب د احزاب لپاره سالمه د سالم رقابت زمينه نه برابر سوي هم دا اوس تاسو ګوري چې فقط د غټ کمیشن د دوه ټیمو ترمنځ بشل سوي نه دا کمیشن مستقیل ده نه کار مستقیل ده نه انتخابات مستقیل دي فقط دا یو خندون کې لوبه ډیره مننه کوم مهندسي سوې تقلبي مهندسي کړای د غواړي د خپل خوش نماندار پرلمان ډیره مننه کوم یو مثال دا ده چې 15 نفر نماندان مخکې له دې نه چې دوی د لیست نه وایستل شکایت د کمیسیون چې هغه نه محکمې په دې باندې فیصله کړې و نه سره والی فیصله کړې و دا وایستل شو همدغه د شکایت او کمیسیون بری د 243 وټل په ارتباط باندې مخیر فیصله به دوی کوي نه ملت بیرته راګرځو درنول دن کو سم یو دمه لرو بیا هم خیر از ده تاوده بحثونه پروگرام تا رسولی هر صاحب تاسو د مخکښ صاحب او د افغان صاحب خبری واوریدی مخکښ صاحب تر ډیره پوری پر دغه ګوندونو پر دغه غونډو نیوکې درلودې ولی افغان صاحب انتقاد پر کمیسون او پر حکومت درلود ستاسو نظر په دې اړه چی شته بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه علیزی صاحب تاسو ته ډاکټر صاحب افغان او مخکښ صاحب هم درنګ د شمشاد کتونکو ته زما په ان هر حرکت چې د افغانستان خلک په محور راټول شي د ثبات د پاره او د ملي یووالي لپاره او د اصلاح د پاره هغه ځان سره پیغامونه ولري نو زه په نیک فالی نیسم که تاسو په یاد وي یو کال وړاندې په شپږ نوي کال عقرب میاشت کې د حزب اسلامي له خپلې طرحې سره یو ځای ټاکنو کمیسیون ته ځي او په لومړي ځل دوی خپله طرحه شریکوي هلته اما متاسفانه چې په دې کې د ځینو داخلي او بیرونی حلقاتو په پایله کې د کمیسیون رئیس هم قرباني کیږي دا اشاره مې ځکه وکړله چې ولسمشر غنی له هر سیاسي جریان او ډلې سره به چې مخ کېده لومړی به دوی ته ویل چې تاسو طرحه کوم څه طرحه لرئ موږ سره طرحه شریکه کړئ کله چې د حزب اسلامي امیر هغه خپله جامع طرحه شریکه کړله هغه له جدي عکس العمل سره مخ شوه در حال چې داسې یو جامع طرحه د یو سیاسي جریان په افغانستان کې کوم ډول یو څه اشاره ورته وکړو زه غواړم چې واضح توګه اشاره ورته ولرم په دې جامع طرحه کې چې وروسته د سرینا هوټل تریبیون نه رسنیو لارې افغانانو ته ورسېده په هغه کې د ټاکنو سیستم اصلاح و چې د اس ان ټي وی سیستم چې اسانه سیستم دا د ټاکنو کمیسیون موجوده همدغه غواړي چې دا سیستم پلی شي دوی ته سهولت لري او تخنیکی پړاو هم دومره پیچلی نه ده او د ایم ډی آر سیستم چې په هغه کې رایه نه ضایع کیږي د هیڅ افغان یعنی هغه کې حزبونه کولی شي خپل زیات پیروان چې دي هغه چوکیو ته ورسي د پارلمان او تر ډیره بریده نړۍ کې نن سبا دا سیستم بریالی ده او کامیابه ده
دا سیستم د حزب اسلامي طرحه وه چې باید دغه زوړ سیستم یو خوات شي او دا سیستم منځته راسي. دې سره په څنګ کې هغه کډوال چې کلونه کلونه محروم پات شوي دي، دوی د افغانستان د جهاد په پایله کې دوی د یرغل په پایله کې د روسانو مهاجر شوي دي، کړاونې ګاللې تکالیف له همغه بستر نه دوباره د هیواد د ازادۍ لپاره تلاش کړی، قرباني ورکړې ده. دوی باید د هغو مبارزو افغانانو په توګه درناوی ورته وشي او دوی باید دغه رایه چې حق او مسؤلیت د یار افغان ولسمشر بیا په دې برخه کې انتقاد درلوده. تا مخامخ دغه احزاب او مشران کې ویل که چېرته تاسو جنجال جوړی زه ټول احزاب منحل کوم. زه راځمه علیزی صاحب ستا پوښتنې ته هم راځمه. بل هغه داخلي بې ځایه شوي چې د جنګونو او بدبختیو په پایله کې چې د هیواد له شمال ډیری افغانان زموږ تاسو کوو ولاړ سو، هلمند و کندهار و همدارنګه هرات ته ولاړ شو، دا افغانان په خپلو کورونو کې نه دي پرېښودل شوي چې هلته ژوند وکړي. همدارنګه تاسو په یادو دي حامد کرزي په وخت کې کډوال چې راغلل خواجه بهاءالدین یو ولسوالۍ د تخار، هلته د ځایي زورواکو او خپل سر ملیشو دوی پرې نه ښودل چې خپلو کورونو ته راشي. نو حزب اسلامي همدغه طرحه وه چې دوی هم باید د پروسه کې شامل شي، یعنی هیڅ افغان له دې ملي پروسې نه بې برخې نه شي. متاسفانه چې عکس العمل یې په وړاندې ډېر جدي و. د ولسمشر او وویل چې تاسو څه کړي دي د څلوېښت کاله بهیر کې ما واورېدل، یعنې هغه او بیا بیرته ولسمشر پښیمانه کېږي له خپل هغه عکس العمل نه، ورځي دوی ته وایي چې هغه شیبه چې ما کوم عکس العمل وکړو تاسو په دې باندې مه غوسه کېږئ، ځکه موږ تاسو پوهېږئ چې ولسمشر موږ پوهېږو چې ولسمشر بعضې وخت دغسې هغه کوي اظهارات کوي بیا واپس پښیمانه وي. نو ستا خبره پوښتنه مې له یاده وتله. همدغه د ولسمشر اختار و چې احزاب ورته وویل که چېرته تاسو جنجالونه زیاتوي زه ټول احزاب منحل کوم. که موږ ډیموکراسۍ ته ژمن اوسو او غربي ارزښونه هم همدغه وي چې نن سبا په افغانستان کې پلي کېږي، نو ولسمشر ته همدغه غربیان اجازه نه ورکوي چې د احزابو په وړاندې د جدي غبرګون وښیي او د دې حتی د منحل کېدو دستور ورکي. خو اروپایي ټولنې په دې وروستیو کې په دغه احزابو باندې انتقاد درلود چې تاسو که چیرته همکاري نسئ کولی د ټاکنو سره جنجال مه ورته جوړوئ. ډېره ښه پوښتنې ته راغللې. غربیان هر څه د نږدې نه څاري، ځکه چې پیسې ورکوي، امکانات ورکوي، نو قومانده هم ورکوي، فرمان هم ورکوي، د هم حکومت ته او هم ټاکنو کمیسیونو ته. نو دوی دا نږدې نه وڅارل چې دغه اعمار چې 9 میلیونه پورې ورسېدل چې دا دقیق نه دي. حزب اسلامي او په ټوله کې احزاب وویل چې دا 3 میلیونه هم صدق نه کوي. نو دلته هغه د رایې ورقې چې کوم دي هغه تر 18 میلیونه پورې چاپ شوي دي. نو که دلته وګورو چې دوی خپله په خپلو کړنو کې صادق نه دي کمیسیون، دلته وایي چې موږ 9 میلیونه ثبت رجستر لرو، نو څنګه ته ورقې د رایې پاڼې تر 18 میلیونه پورې چاپیې؟ د دې باید ځواب دوی ورکړي. او همدارنګه که چیرته دغه قانوني شکل باندې چې افغانانو ثبت نام کړی د 3 میلیونه شاوخوا 15 میلیونه وګړو، نو دلته د بیا غربیانو ځکه د حزب اسلامي طرحه رد کړه، زه ته لږ وضاحت کول غواړم افغانانو ته چې دلته هغه د ډیموکراسۍ تمثیل په ښه وجه ځکه نه کېږي چې دلته بیا طالبان برحق ګڼل کېږي چې دلته افغانان خپله ډیموکراسۍ نه غواړي. نو دلته شاوخوا 30 میلیونه وګړي ډیموکراسۍ پر ضد دي او یوازې 3 میلیونه چې شارو کې اوسېږي او هغه ډیموکراسۍ غواړي او په انتخاباتو کې ګډون کوي. نو دلته ځکه غربیانو په ځانګړې توګه اروپایي ټولنې د احزابو طرحه رد کړه او غوښتل یې چې د حکومت د ټاکنو کمیسیون دایه په خبره داده چې خبره داده په دغمره کم وخت کې چې د بایومټریک سیستم یا هغه غوښتنه چې د احزابو ومنل سو بل غوښتنه چې ازبي کېدل د انتخاباتو دا ونسو، ولې دوه برخې دوی ومنل سو چې نظارت د ټاکنو و. اما مشکل دا دی چې له یوې خوا دغه احزاب اختار ورکوي حکومت ته، خصوصا ټاکنو کمیسیون ته، له بلې خوا بیا خپل اولادونه د همدغه رهبرانو کاندیدان دي. دا بیا په کوم له یوې خوا تحریمو انتخابات، له بلې خوا زموږ اولادونه باید په ټاکنو کې وي، دا څه معنی؟ یو ښه خبره د حزب اسلامي دا ده چې هغوی حکومت ننګه کوي، حکومت حمایه کوي. ولې؟ د اصلاح لپاره موږ د ډیموکراسۍ نظام کې ژوند کوو، موږ باید سالم انتقاد ومنو. حکومت ته مشورې ورکوي، ښې طرحې ورته پیش کوي او بعضې وختو کې چې هغه طرحه نه منل کېږي دوی لازمه دي دوی د ولس استازیتوب کوي، د واضح کتلې دوی باید انتقاد ځان سره ولري. تا ویله چې د یوه طرحه یې منلې ده، یوه بېلګه یا یو وړاندیز دی هغوی چې هغه بایومټریک سیستم ده. بایومټریک سیستم هغه شکل چې احزابو خپلې طرحې کې وړاندې کړی و هغه نه ده عملي شوی. یوازې کله چې احزاب
کوم طرح موارد پیش کوي حکومت له هغونه نقل کوي یعنی حکومت ځان سره څه نه لري او همدارنګه د ټاکنو کمیشن متاسفانه چې تخنیکي کسان نه دي نن ورایه دوی په داسو ملي پروسو کې کار کړی ده چې دوی ځوابګوی اوسي دوی چې کله څه اوري ځواب باید دوی سره همکار اوسي نه ده چې دوی تخترونو مشکلات ورته ایجاد کړي زه ستاسو سره هماهنګ موافق یم چې موږ نور نه غواړو چې سبوتاژ خولاړ شو دربدرۍ او بحران او بحران د انتخابات تحریمو د خپل څه معنی نه هغه سره زه مخالف یم چې موږ د خیمې ودرو د ټاکنو د کمیسیونو په وړاندې خپل مامورینو ته چالشونه مشکلات جوړ کړو یا د مظاهرې راوباسو دا کړنې زما په ان سینه دی مونږ باید مدني حرکتونه ولرو دی ولس ملاتړ د ځان وو ولیکن دغه بایومټریک سیستم متاسفانه دا یوازې تش غولول دی عذاب غولول پدې باندې عذاب ولدې موضوع سره چې یو لغښتنه تخې دی ټاکونو زب کېدل پدې کې فکر نه کوي چې دغه مستقلو کاندیدان ډېر خپل مستقل کاندیدان وای چې بیا مونږ خو د مونږ اختلاف تلف کیږي سیستم زب زه تاسو ته تشویش در فکر لپاره وایم چې دلته احزاب کولای شي چې خپل نمک لس کسان یو حزب خپل لاغه پیش کړي کچېته اته کسان ډیر رای واخلي لاغه معیار نه چې یو نفر کامیابیږي او هغه دوه نفرو کمی اخیستي دا کولای شي هغه رای د هغه دوه نفرو صندوقو ته لاړ شي او په دې سره لس وړاټول کامیاب شي آزاد نوماندان آزاد مستقل کاندیدان هم کولای شي یو مجموعه یو فریکشن جوړ کړي په دلایز ته ګولار شي ټاکونو ته او یا کولای شي مستقل دور ولر شي ولی احزاب له آزاد انتخابات ویل لري چې پرته د ګوندین سیستم نه تر دې لپاره دا ویل لري مخکې ډاکټر صاحب ورته اشاره وکړه چې موږ په بغلان کې یو مثال درته در کوم همدارنګه غزنی یو مثال کېدلی شي په بغلان کې زه دا ولس کاله کې نمائنده نه لرم متاسفانه ځکه چې د ما مرکزی بغلان ډنډي غوري او ډنډي شهابودین د غزنی کې انتخابات په وخت کې اجازه کړې چې خپل کاندیدان نه سره جوړېدل په کاندیدان علي صاحب یو حقیقت باید وګونې شو منګ د انتخاباتو په وخت کې زمونږ سیمه قصد نام نه کیږي قصد نام نه کیږم دا اوس یو میاشوران دی هغه بیزونه چې موږ په سیمو کې وو چې طالبان مهار کړی وو هغه قصد یا پرې خودل یا ونه توانېدل چې دفاع وکړي راغله طالبان سړک ته راورسېدل په غزنی کې ته د پښتني سیمه نام نه د شاوخوا دیارلس ولسوالۍ خوان دغه پښتنو وکیلانو یو له بل سره جوړه نه و نه سره جوړېدل بل اخر نتیجه دا سیستم دا دی ولس نقصان نه ده چې حکومت متاسفانه ضعیف ده خپل کاندیدانو مشکل درلودي په غزنی کې پښتنو وکیلانو دا صحیح ده منم اما حکومت مسؤلیت او مکلفیت لري چې هر افغان ته د رای ورکولو زمينه مساعده کړي ډېر مننه نو په دا اساس منه دیار له ولسوالۍ یا سقوط دی یا د ولسوالۍ ودانۍ د نظام په لاس کې ده نو هغه اتبا چې د شپې له خوا د ورځې طالبانو په لاس کې دي هغه څنګه کولای شي لاره کاری خپل نمائنده ولري ډېر مننه چې دی وی دو ول سوالو یو خلق دی هغه ټول ولس اصل دی ډیر مننه کوم بیر تر اجازه لپاره دا سیستم چې ټول وګړي د نه برخمن شي دا موثر او مفید ده مننه کوم مخکې چې د اسلامي مشر حکمتیار پر نی غونډه کې ویل چې احزاب له انتخابات څخه محروم سوي دي کچيري په دغه انتخاباتو کې احزاب او توند ور نکړل سي دغه انتخابات به مسخره وي مننه علیزه صاحب ما نه وختل چې ډیالوګ سي خو افغان صاحب دا خبره ما خواته متوجه کړي اول خو دا د اسلامي مسولیت چې ټول خلک په دې باندې پوي کړي چې موږ نن د څپ غوړه غونډه د عام افکار روخانه کړي وای په خبره کړي وای دوی ما مستقیما د غونډه ته اشاره ونه کړه چې ما په دې باندې ما صرف د تاسو د پښتنو په جواب ویل چې دا موضوع دا ده بل خبره دا دوی دې ته اشاره وکړه چې په افغانستان کې هیڅ د تصمیم نیول کې اورګان نشته او مرجع نشته او حتی دولت هم تصمیم نیول کې نه ده زه باید دوی ته وایم چې دغه دولت و میلیون رای له ځان سره لري که ډاکټر صاحب عبدالله او که ډاکټر صاحب اشرف غنی و همدغه تصمیم نیونکی مرجع و اجازه راکړه همدغه تصمیم نیونکی مرجع و چې د حزب اسلامي سره یې سوله وکړه بدرګیه که ترتیبات او تشریفات یې ورته ونیوله او په کابل کې راوس په دارلامان کې جای ورکړه که دا تصمیم نیونکی مرجع نه وای دی به اوس هم په مغه غرونو کې پراته وو همدغه تصمیم نیونکی مرجع و چې دوی ته تر اوسه پورې امکانات یا عشا باتا او تر ډېرو مسایلو پورې ورکوي چې زه نه غواړم هغې ته اشاره وکړم تصمیم نیونکی مراجع شته خو راځئ په دې خبرې وکړو چې څنګه خپلې ګټې تعریف کړو څنګه کولای شو دا وطن له بحرانو ایستلی شو څنګه کولای شو د دې ملت ته رښتیا حق ورکولای شو که دوی رښتیا غواړي نه یوازې حزب اسلامي نه یوازې وحدات نه یوازې نجات دا ټول حزبونه چې موږ دا دیرش او پنځه دیرش کلن د تجربه لرو بدبختانه که دوی رښتیا غواړي چې دا وطن اصلاح شي او دوی رښتیا غوښتلی چې د انتخابات اصلاح شي مهرباني به یې کړې لکه دوی چې خپله ویلې اول به یې د احزابو د اصلاح لپاره یوه طرحه ورکړه اول به اجازه غواړم اول به ورته ویلی اول به اسلامي ویلی چې که زه افغانستان شمول یم فرض مثال که فرض کو کنه هیڅ حزب هم له افغانستان شمول نه ده هیڅ حزب هم د سیونه د چټول قومونه مهاجر کنه وای حکومت باید اقدام کړي خپل خبره تکمیل کم
که دوی رښتیا غوښتلی دوی به طرحه ورکړی او لومړی به یې جمهور ته همدغه دولت ته ویلي وو چې راشه اول حزبونه اصلاح کړه، حزب معیاري کړه، ګوند معیاري کړه، بیا له هغه نه وروسته ګوندي ټاکنو ته لاړ شه. هېڅ څوک د ګوندي ټاکنو د ګوندي سیاست نړیوال بهترین سیاسي مکتبونه دي د ګوندي سیاستونو مخالف نه دي. ولې داسې ګوند خو زه نه شم منلی چې د هغه ګوند رئیس دې هم له وکورئ، د هغه ګوند که درې لورانې دي درې لورانې دې کاندید کړي، که پنځه زمنې دي پنځه واړه دې کاندید کړي. داسې ګوند خو زه نه شم منلی چې هغه د یوازې د هزارګانو له ساحې نه شي وتلی، داسې ګوند خو زه نه شم منلی چې هغه د یوازې د پښتنو د یوې ساحې نه یا یوه زونه نه شي وتلی، یا داسې ګوند خو زه نه شم منلی چې هغه باندې صرف ازبکان راټولي پښتون او هزاره ازبک دب کې بیا بل دب کې بیا ځای نه لري. نو دوی د مهرباني وکړي یعنی اوسنی په افغانستان کې ګوندونه ټول همدغه مشخصات نه ټول بم بکس ټول قاطع سړی خبره کوي چې ټول به داسې ټول بم نه اکثریت داسې دي. که تاسې غواړئ زه به ښکاره ښکاره مثالونه درته راوړم، اکثریت هم داسې دي. تاسې اوس راشئ د پیر صاحب دغه حزب چې ده محاذ، په محاذ کې څوک دي؟ ټول یا زمن وریره زمونه او نور دغه کې راټول شوي دي او بل بل دي، یا په بل هم داسې کې بل موضوع چې د ګورئ که دوی رښتیا غوښتلی چې دغه نظام اصلاح کړي، دوی غوښتلی چې د ولس مشکلات حل کړي، دوی به د غصب هم د مځکو د چلو لپاره یو طرحه ورکړې. د خدای دپاره نیم جلابات یو جهادي رهبر غصب کړی ده، ورشه نیمه قرغه یو جهادي رهبر غصب کړی ده، داسې پورته له د کنټسنګي ساحې نه لاړ شه. یو بسته رهبر ده مغه منطقه د مغه د څوک پر نصیب کې ولی ټوله یې غصب کړې ده. که نیم مېره ورشه حکومت ته ورشئ، اسناد او ډیټابیس ته اراضي ادارې ډیټابیس ته مراجعه وکړي، یا لاړ شئ لکه هغه چې اشاره وکړه سلیار صاحب، ته لاړ شئ د تخار او بدخشان او په دغه سیمو کې څومره لاجورد او زمرد او مځکې او ساحې، حتی پښتانه یو پښتانه مهم نه دي، هر څوک سیکان هندوان په دې بالا کې له خپلو کورونه همدغه جهادي رهبرانو ډلو ټپل ونه ویستل، دغه ما نه دي ویستلي، زه خو یو قلم لرم. چا ویستل؟ راشئ د مځکو د غصب د چور د زورواکو د مخنیوي لپاره په دغه باندې طرحه ورکړئ. له هغه نه وروسته موږ دا نه وایو چې موږ د اصلاح طرفداران نه یو، موږ دا نه وایو که حزب اسلامي یا بل هر څوک یا طالب یا هر فرد چې په دې وطن کې چې د اصلاح لپاره د سمون لپاره د دې سولېدلي او د دې یا کمزوري یا قوي نظام د غښتلتیا لپاره تل هرې موږ په سر سترګو خبرې غوښتنې ګوره د اصلاح لپاره ګوره ما درته ویلي د اصلاح لپاره لکه مخکې چې ما درته ویلي چې بحران تعریف کوي، د بحران شاخصونه، د بحران ترکیب کوونکي عناصر سل داسې موضوعات لرو چې له انتخاباتو نه مخکې که دوی کار پرې کړی وي یا له دې نه وروسته کار پرې وکړي، لږ تر لږه د ریاست جمهوري او یا راتلونکي انتخابات سمېدلی شي. د زورواکو لپاره تاسې یوه طرحه وړاندې کوي، همدغه حزب اسلامي دې یوه طرحه وړاندې کړي، موږ ځوانان حمایت کوو. باوجود دې ګوره اجازه راکړه طرحه چې رسولیار صاحب یاد کړله چې د کمیسیون دپاره چې نن پیروانه دغه د حزب احزابو طرحه وه، خصوصا د حزب اسلامي چې نن دوی مخته پیروان. ګوره هره طرحه چې هر څوک وړاندې کړي یوازې حزب اسلامي نه، چې هغه شفافیت راولي، هغه روڼتیا راولي، هغه رغښت راولي، هغه سمون راولي، موږ ملاتړ کوو خو که دی مخکې طرحه وړاندې کوي او شاته د زامنو لپاره زور وي، که دی مخکې ګوره اوس د خدای دپاره دوستم یو ملیحه دوستم د بلې باتور دوستم د دواړه یې کاندید کړي، داسې به د هر یو مثالونه چې درته راوړم، د هر جهادي رهبر د هر زورواکي مخکې ته د انتخاباتو طرحه نیولې، ځان ته د چا خبره ملت د هغه په سترګو کې خاورې ورچي، شاته ورته وایي وایي دا مې وراره ده، دا مې زوی ده، ګوره دا کامیاب کړه، خپل حق ورسیږي. هغه افغانان هغه زموږ هېوادوال چې نن کډوال دي د باندې حق تر هغې نه رسیږي چې تر څو احزاب اصلاح نه شي، حق تر هغې نه رسیږي چې تو بنسټونه اصلاح نه شي، حق تر هغې نه رسیږي خپل افغان سي وچ ک ناسي زمدا وای ما ته یو ریکارډ یا یو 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 داشت افغان سي براو کې یو ګور حکومت وای ملامت یو یا داشت یو ګور یو یا داشت یو ریکارډ ما ته افغان سي بل څوک راو کې چې د سیاسي حزب د اصلاح لپاره د سیاسي حزب د معیار کې دوه لپاره د سیاسي حزب د زور او د زور واکې او د ټوپک لار سالاره ټوپک او د غیر مسول مسله افرادو د کمیدو لپاره یو طرحه ورکړي. مهرباني دي کېو څوک ملامت او چې دا ونه کې ګوره حکومت خو ملامت ته موږ نه وایو چې حکومت فرښته ده، حکومت ګوره حکومت سل مشکل لري، حکومت له سلو ځایو سره لاس او ګریوان ده. که حزب اسلامي راته او موږ دا سوله غوښته او د ملت سوله غوښته یا اوس د طالبانو لپاره دې لپاره خو نه غواړو چې هغه دم د نورو په ډول باندې راشي موږ ته د بحران ایجاد کړي، دې لپاره موږ غوښته چې هغه راشي د حکومت لاس ونیسي، هغه راشي له حکومت سره مرسته وکړي، له ملت سره مرسته وکړي، له ملت نه چې دا لاره ورکه ده دا رهنمایي کړي چې ورور لاره ده، نه داسې چې د تیورو نورو ګوندونو غوندې چې کورې په اسلام آباد کې ښځې په اسلام آباد کې او دی راځي دلته ماته په ځان د سیاسي رهبر بولي، داسې رهبر موږ نه غواړو، داسې حزب نه موږ غواړو، داسې ګوند موږ نه غواړو. را دې شي سمې لارښوونې، رغنیزې لارښوونې
چې وروره ګوله دغه تیر 15 کلنه غمیزه چې موږ درلودله که ښه وه که بده وه که هر چا نواقص درلوده که ښهوالی درلودلی چې هغه سره پیر کړو او ووایي چې یاره خیر اوسې ته چې راغلې دغه وطن د اصلاح لپاره دغه وطن د رغېدو لپاره د مرسته انتخابات د حکومت لخوا مهندسي شوې دلته هر څه چې حکومت غواړي هغه ترسره کېږي او کمیسیون یې تر اجرا کوي. خو دا خو ګوره یوه تیوري او تهمت ته مثلا سړی باید واضح مثالونه ووایي که نه که دا اوس زه ووایم په حکومت یو تور ولګم یا په یو فرد باندې یو تور ولګم دا تور د حقیقت نه لري. زه باید اسناد ولرم. ګوره حکومت په څه ډول مهندسي کړې ده؟ مشخصات یې وایي چې حکومت غواړي او کمیسیون غواړي دلته د رایې او د خلکو خبره نه ده. فقط هغه څوک چې حکومت ورته مخکې له مخکې نمونه ورکړي هغه به کامیابیږي او ناکامه به ناکام. زه خو داسې وایم چې تیر هره دوره کې به همدغو احزابو همدغو زورواکیو همدغو متنفذو افرادو چې په قدرت کې لاس درلوده هغوی به دا انتخابات مهندسي کول او څنګه به یې مهندسي کول چې د ده زوی د ده وراره د ده خپل خپلوان به بې ښه و بده کې راتله نو هیڅ کیسه به نه وه. نن چې حکومت اقدام کړی چې د ولس غوښتنې د ولس رایه په کرسۍ کینئ د ولس اصلي استازوی نماینده راشي اوس حکومت غواړي چې اصلي نوي نسل ته اصلي خلکو ته چې هغه د نوي نسل او د رښتیا د وطن نمایندګانې هغوی ته خپله رایه ورکړي. اصلا احزابو ته ونډه نه ده ورکړل شوې. احزاب نشته وروره. احزاب نشته ځکه چې دلته دغه انتخابات مهندسي شوی. اول ته په ګوره اوس بس زه به واضح خبره ته ته اوس په ما باندې حزب وحدت د یو حزب په نوم منې زه نه منم. ته په ما باندې محاذ د یو حزب په ډول منې زه نه منم. زه جبهه نجات دی هیڅ په ډول نه منم. زه ګوره زه اتحاد نه دي کنه ما سره دی اول ما خو چې مخکې ویلی چې اول راشي احزابو ته طرحه جوړه کړو احزابو ته معیارونه جوړ کړو احزاب افغان شموله کړو افغان احزاب وطن شموله کړو احزاب په ملي ګټو په اساس باندې جوړ کړو بیا راځئ زه د هر څه وایي سره دیبیا نو دا غونډې م کومه نتیجه نه ورکوي او نه دې منل دا داسې کېږي لکه تاسې چې بام په هوا درولی او لاندې م نه دیوالی او نم بنسټ او نم خښت او نم تیږه. ډېره مننه. اول حزب جوړ کړئ حزب معیاري کړئ له هغه نه وروسته بیا راځئ چې د حزب د ګټو لپاره غوښتنې وکړو. افغان صاحب تاسو خبرې واورېدې چې اصلا دلته احزاب وجود نه لري او که درلودلی او د انتقادات هم تقریبا زیاتره شخصي دي. اول خو زه مخکښ صاحب ته مې مشوره داره چې په میز کې په تلویزیون کې سکینی د کرام عفت مراد کې د ادب چوکاټ کې خبرې وکړي اصولي قانوني خبرې وکړي د چا شخصي حریم ته داخل نه شي د چا د مېرمنې مثال ورنه کړي شي هغه په اسلام آباد کې ده او دی دلته ده ځکه دا ملت مخاطب ده موږ ټول خلک ګوري. دوم خبر داره چې اول چې تر څو نظام جوړ نه کړو احزاب او دا نور نهادونه نه شي اصلاح کېدلی. اول به موږ نظام جوړو نظام نه لرو وجود دلته مشکل دلته اساسي دا ده چې مثلا ده وویلی چې احزاب وجود نه لري همدې احزابو ډاکټر صاحب اشرف غني ته رایه ورکړه یو ملي هندوستان ورکړه جمعیت رایه ورکړه وحدت ورکړه او دا سړی رئیس جمهور کړه که اوس دا یو یوازې دوستم خپله رایه ځینې واخلي رئیس جمهور نور رئیس جمهور نه ده اعتماد چا نه ده پرې کړی. یو دوم خبر دا ده چې حزب اسلامي چا نه ده راوستی. حزب اسلامي د دې وطن وارث و د دې وطن وارث ده نه ناټو حزب اسلامي منحل کړای سوای نه روسانو منحل کړای سوای نه دغه اته څلوېښت مملکت منحل کوی شي نو رئیس جمهور بېچاره به په څه شي منحل کړي چې هغه یو خپل و یو والي نه شي برطرفه کولی. ولې ډېر امتیاز هغه حکومت ته ورکول کېږي چې حزب اسلامي راوسته اجازه دوی اجازه راکړه اجازه راکړه حزب اسلامي چا راوستی نه ده. حزب اسلامي خپل دیدګاه لري. بیا نو په تېر حکومت کې به دغه اجازه راکړه اجازه راکړه تېر چې نه راته د نه راتګ لپاره دلایل لرل چې راغی د راتګ لپاره دلایل لري اوس سیاست کوي مبارزې ته سنګر ته تغیر ورکړی په خپله سیاسي مبارزه کې په خپل سنګر کې ولاړ ده د ملت په څنګ کې ولاړ ده 50 کاله یو 50 کاله د مبارزې نیمه پیړۍ مبارزه یې کړې په دې وطن کې دا حزب هیڅ نه ده من د نړۍ نه ده منحل کړی روسانو نه ده منحل کړی ناټو نه ده کړی امریکای نه چې کوه چې منحل کړي نو ډاکټر صاحب اشرف غني به په څه شي منحل کړي. ډاکټر صاحب اشرف غني که دغه احزاب غیر قانوني خو دا ډاکټر صاحب اشرف غني هم غیر قانوني ده ځکه همدې احزاب رای ورکړي دی رای ورته راوړې ده. ولسمشر غني ویل چې تاسو ورسئ خلکو ته مراجعه وکړئ چې تاسو تاسو خلک اساسي خبره دا ده اساسي خبره دا ده چې اصلا په انتخاباتو کې تحریم موضوع مطرح نه ده. قطعا حزب اسلامي انتخابات تحریم کړي نه دي. حتی ټول احزاب قطعا همدې
احزاب قطعا انتخابات تحریم کړي نه دي اصلا ولې دا غډونوال چې موږ تحریمو قطعا نه دی ویل چې تحریمو یي تنظیم نه دی ویل یي مجبوریت روان دی اختارونه نه دی ورکړل سوي اصولا طرح وړاندې سوي دي مذاکرات سوي دي دا وسله اړول حکومت سره خبري سوي کیږي کمیشن سره خبري کیږي رئیس جمهور سره یو کال مخ کې خبري سوي دي د رهبران په ستاسو مشورې رئیس جمهور سره سوي دي لاس تر شل واردې مشورې سوي د سیستم پر اړه باندې د تخنیکی مسایلو پر اړه باندې د عذاب ټیم حکومت سره خبره کړې ده د بایومتریک پر اړه خبره کړې ده د نظارت پر اړه خبره کړې ده دغه موجوده سیستم چې ناکاره سیستم ده یوازې د لس فیصدو خلکو نمایندګان پارلمان ته ځي او نوي فیصد رایه ضایع کیږي په ډیران باندې لویږي او محروم کیږي خلک د دې سیستم د تغییر په خاطر باندې هیڅ موانع موجود نه وو نه قوانین موانع موجود وو نه تخنیکي موانع موجود وو نه ملت کې دا مسله موجوده وه نو زه وایم چې احزاب هلته اصلاح شي چې نظام اصلاح شي چې نظام اصلاح شي احزاب چیا کومه د دې اوسنی احزاب په افغانستان کې بام ته ختل خدای اجازه راکړه اجازه راکړه وای دا حکومت 2 میلیون رای ځان سره لري آیا دا حکومت جانکيري پر د پیسې په نتیجه کې جوړ شو دا رئیس اجرایی ما تر اوسه دي قانون ولی ګټونکي بایلونکي ما تر اوسه چا چیرې د ګټونکي معلوم بایلونکي څوک ده سیلان سو دغه رئیس اجرایی کوم سو دا د قانون کوم وضعیت جواب وضعیت خو نو به قانون د شمو وای قانون ده د شمو وای رائے ده د شمو وای جنکيري راغی د وضعیت ایجاب په خاطر باندې یو رئیس جمهور کبل رئیس اجرایی کړ د شمو وای د شمو وای ملت رائے را واخیستل سو هغه په ډیران وګرځیدو د ملت رائے ته ور واچول سو د ملت رائے سره توهین وس د ملت پر رائے پوری ونه کتل سو په پارلماني انتخاباتو کې بم د ملت رائے سره دغه د ملت رائے سره دغه د ملت رائے سره دغه معاملې روانه ده او زه په دې متیقین یم د احزاب او د افغانستان د ولس د ملت تشویش ده چې دغه انتخابات د ریاست جمهوریت انتخاباتو په شان د بحران په لور روان دي نه دا حکومت د بحران د مهارولو قدرت او قوت لري او متاسفانه نه خارجان لري بهتره خبر ده بهتره خبر ده چې همدغه یو ملي محور لکه نن چې جوړ ده او اوس نن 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 شروع سو په دې کې احزاب سته په دې کې غیر حزبي خلک سته په دې کې متنفذین سته قومي مشران سته کې سیاسيون سته کې علما سته کې دغه یو محور کولای شي هم مشوره هم حکومت مشوره ورکړي یو بل سره اخته او څه فکر کوي بیا به هم دوی سره اخته نسی پور دا ډول ناس سي دا ډیر د حزب اسلامي ابتکار او ټول احزاب مخالف او موافق او د مذاکرات په میز راټول کړو کې نه ول تفاهم ته اماده کړ قناعت یې ورک چې د افغانستان د بحران د حل لپاره تفاهم ده دا چې هوا د ګټو په خاطر کې شخصي ګټو په خاطر نه هیڅ شخصي ګټه په دې کې مطرح نه ده چې شخصي ګټه شي شاید یو کاندید په یو ټیکټ کې به دوی راځي هیڅ شخصي ګټه نه ست په دې کې شخصي ګټه نه ست دې کې د ملت رائے د ملت ګوره د ملت رائے ته د ملت رائے ته زمينه برابر کی په دې طرحه کې یو ګوري دا طرحه د مطالعه کې دنیا ته د وشکاره کې لاله پتریا پورې په دې کې د شخصي ګټې یو نقطه مطرح وشي خو د ولس رائے ته زمينه برابرې کله چې د ولس رائے ته زمينه برابر وسو د ولس رائے متبره وګڼل سو د ولس رائے د ولس پر رائے جمهور راغی د ولس پر رائے باندې وکیل راغی حزب اسلامي تر دې غټه لاس راوړنه تر دې غټ امتیاز ختم نه غواړي د خلکو چې شي دا کار باید په دغه څلوي کې کلو کې ساو وي دوه خبر سو په وار وردا ډول ناس سی بیا ځای سی بیرته جلسې دوه اساسي خبر تضمین د دې وجود لري چې د احزاب چنن سره راټول سی بحران لای دوی دې بیا هم له مشکلات سره مخامخ نشي په خپل منځو کې احزاب په دې باندې کار کوي دا مجمع په دې باندې کار کوي چې د څه طرحه جوړ کړي چې احزاب ټکر شي نه بحران رامنځته شي نه خارجي مداخلو ته ضرورت پیدا شي موږ تر کومه دا بحران وو تاسو اول جمهوریت کې د پاره خپل د حزب اسلامي مشروع چې موږ په ګډه سره یو کاندید ولرو بالکل به وړاندې کوو خوای وای چې اول نفر باید ځمای کدا خبر هغه خبر خو ورسته ده هغه باندې تر اوسه کار نه شوی بیا هم یو بحران ایجادي خلک تشویش لکه کومه ورځي چې حزب اسلامي راغله د پدې حکومت کې نه ونډه لرله نه دی حکومت راي ورکړي د امر دی حکومت تر شا درېدلې د ارک په دیولو باندې خلک ورختلې دي ول کله چې کمتیار صاحب راغی ویبل سي اجازه نه ورکوي څوک نور دي ارک په دیولو ور وای دا مغه اشخاص سره بي کمتیار سي بي وزي کی نه با دا خو حق ده مغه ول خلک ملاتړ په دي خاطر زده به د وطن د وطن خلک دي طالب هم سبا راځي اغه هم دي وطن بچای داري دي خاوري نظام لنګ سوې ده په زور باندې لنګ سوې ده د خارجانو په وسیله نظام چې په سوې ده اغه هم راځي له ما تاثیر په دې میز باندې کینی دلته بکینی دا دي خلکو وطن ده دا وطن چا کړی چا ته نه ورکړی په اجاره چا ته نه ورکړی په دې وطن یو نیم میلیون خلکو دا جګړه هم عوامل لري دا سول شنه راځي دا هم عوامل لري
موږ به سوله راولو، موږ د دې وطن وارثین یو. د احزابو له ګډون پرته به دغه انتخابات مسخره وي. دا انتخابات د دې طرحې نه بغیر چې احزاب یې غواړي او د افغانستان ولس یې غواړي، موږ په دې خاطر دا انتخابات ناقص نه بولو چې په دې کې د احزابو سهم نشته، بلکې په دې خاطر یې ناقص بولو چې د ولس سهم نشته. یعنی د احزابو شخصي غوښتنې نشته؟ د احزابو شخصي غوښتنې قطعا نشته، کې بلکې د ولس لپاره د رایې ځای نشته کې ولس چاته رایه ورکړي. د ولس د رایې د اعتبار معیار ما ته راوښی په دې سیستم کې چې هغه چېرته ځي. مننه کوم له تاسو نه. رسول یار صاحب، تاسو نظر د دغه دوو نظرونو په اړه څه دي؟ موږ په ټوله کې دا وایو چې نظام باید حمایه شي، انتخابات ترسره شي. که انتخابات ترسره نه شي، په ټوله کې دغه ولس کلنې لاسته راوړنې دا په اوبو لاهو کیږي او خارجیان هم نور دل سرده کیږي. هغه ولسونه چې خپل د ټکس پیسې ورکوي حکومتو ته، ورځي دلته مصرفوي زمونږ د وسلوال پوځ لپاره او همدارنګه په بېلابېلو اقتصادي د معارف روغتیا همدارنګه ټولنیز انکشاف په برخه کې مصرفیږي، هغوی هم ناهیلي کیږي چې بالاخره دا خلک همدغسې عمرن تلاش کوي چې دا وطن کې اړو دوړ وي، بدبختي وي، زورواکي وي، غصب وي، انفجار او انتحار وي. نو موږ د اصلاح لپاره که انتقاد هم کوو، د اصلاح لپاره، د سمون لپاره او د ښه خواته تګ لپاره دا د حکومت هم په ځان بده نه ګڼي او حکومت د غوږ ونیسي ښو طرحو ته د ولس، ځکه حکومت هم د دې خلکو ځان ممثل دی، ردي ممثل ګڼي، ګرچې هغه په ښه وجه او په قانوني شکل منځته نه دي راغلي، خو بیا هم ناچار یو، ځکه د وطن حالاتو ته په کتو باید موږ هر څه وزغمو، بله چاره نه لرو. راځو په دې کې چې دغه سیستم چې اوس یو ده د ټاکنو کمیسیون دا د بایومیټریک سیستم منځته راوړی، دا څو اندېښنې د ځان سره لري چې زه ورته اشاره کول غواړم. علیزی صاحب، یو دا چې د دې دغه ډاټا او سرور یې په ویل کېږي چې بیرونه نه ده رالېږدول شوی، تر اوسه هم بیرون ده. بل دا چې دا که آفلاین توګه ترسره شي، هغه مازدیګر یا ماښام چې ټاکنو پروسه نهایي کېږي، دا نتیجه نه معلومیږي. دوی چې آفلاین مې موږ ته هر څه ترلاسه کېږي. بله خبره خپله د حزب اسلامي مشر وویل چې ځینې زورواکي یا یو شمېر زورواکي کوشش کوي چې ټاکنې یا ځان واک ته ورسوي، نو له دې لارې غواړي چې بدیلې لارې ولټوي د انتخاباتو په ځای. دغه یو شمېر څوک دي؟ دې کې شک نشته چې دغه اندېښنې شته، هم بیرون له حکومت نه او هم له دننه په حکومت کې. داخل کې مثلا اشاره ډېره چاته کېږي؟ داخل کې زیاتره که د کمیسیون خلک پاک وي، همدارنګه هغې کارکوونکي پاک وي، زورواکي څوک دي؟ ته ولته دغه یو زره کسان، تخنیکي کسان، دوی په دا یو دو هفتو کې بیا له کومه پیدا کړل چې دا بایومیټریک سیستم وکاروي؟ دا به کوم افغان ومني؟ دا به کوم منطق قبول شي؟ ولې دوی ژمنه کوي چې موږ به شفاف انتخابات ترسره کړو؟ غواړي خلک هغه موږ ترسره کړو. شفافیت په څه ډول چې ستا هر پولینګ سټېشن د تر برید او انتحار او انفجار لاندې ده؟ په کابل کې یو ولسوال ماته وایي چې زما هغه امن ولسوالۍ چې دغه موږ یو پولیس سټېشن چې د امن ده، نور ورته د منځني اختار او نور های رسک کې ورکړي دي، ورته 15 هغه ویل رومو مراکز چې دا بیا خپل مربوطه هغه محلونه هم لري. نو ته به بیا لاړ سه، ته په میدان ښار کې څنګه انتخابات کې، غزنی کې، زابل کې، همدا خبره د زورواکو وه چې خپله د زورواکي بیرون د حکومت نه، زورواکي موږ تاسو ولیدل چې د حکومت عملا چالش سر مخ کړی و، خیمې و، هغه اشخاص سره نن یو ائتلاف وجود لري چې غوښتنې سره یو دي. نه، هغه دغه رابلل دا د ودرسو ګوندونو یو ځای کول دا په دې معنا ده چې دوی ته وایي چې تاسو دا خپل هغه او باشي ولندغری نه تیر شي، تاسو قانونیت ته لاړ شي، ځکه چې تاسو دا نظام منلی ده، تاسو نور باید قانون په چوکاټ کې خپل اعتراض مطرح کړئ. هر اعتراض چې لري اصولي او قانوني د افغانستان د اساسي قانون پرانا کې او نور نافذه قانون چې لري، نور د سلاو ټوپک ته تاسو لاس ما چوي، هغه ذخیره چې د سلاو ډیپوګان لري چې کله وخت نه وخت خارجان ته بمباري چیز به اسلامي سره یو ځای سي په دغه غونډه کې، یا دا فقط اسلامي بڼه لري چې غیر اسلامي؟ بله بله، دوی دې تر بل کېږي چې نظام نه ملاتړ وکړي. تاسو که نظام کې غواړي، تاسو هغه اعتراض لري چې مجاهدینو ته هغه نه ورکول شوی، یو مجاهدین دی یوازې خپله ډله ټپله کوي، نه هغه مجاهدین چې بشارګان افغان جهاد کړی په کور کې. دوی ته وایي چې د مجاهد له ادرسه ته نور غږ مه پورته کوه، د خپلې ډلې او فلک پراکسیون له لارې غږ پورته کوه. نو په دې اساس حزب اسلامي که د علماو شورا راوبلله، د ممبر غږ توحید که، دا یو ښه ابتکار و، دا شخصي غوښتنې نه دي، دا د ملي غږ و، همدارنګه د سولې لپاره دغه ناسته چې اوس ده، دا اوس د ټاکنو لپاره نه، د سولې لپاره ده.
د سوري لپاره کوم حرکت کوي دا شخصي بڼه نه لري فقط د هیواد د بقا حزب اسلامي یو شجاع ځان سره لدی کوي انتقاد کوي خو په اخر کې د نظام د ورانی او د سابوتاج او د بیا د صفر د پیل نه لري نظام حمایه کوي خو انتقاد کوي ډیر مننه کوم د حل لار مخکخ سپچ شي د پلان ته توګه حل لار داده چې هر هغه څه چې د ملي ګټو سره مخ ته تناقض کې نه دي هر هغه څه چې افغانان یوالي ته رابولي هر هغه څه چې د دغه نظام د غښتلتیا لپاره کېږي د هغه موږ مخه موافق یو بیا نو هغه غوښتلې چې په نننۍ غونډه کې اوس په انتقادات دا ټول د نظام د ملي ګټو په خاطر نه که چیرې داسې وي خو دا ډېره مشکله ده چې لکه رسول یار صاحب چې ویل چې حزب اسلامي مشر دا خلک وتوانی د قانون مداری ته راولي د زور او د غصب او د فساد او د زورواکۍ د ټوپک او د وسلو نه راقرار کې ورته وایي چې د قانون چوکاټ کې مخ دا ډېره خبره ده او کچیر د سی زکه هغه څه چې په عمل کې په تیوري کې ویل کېږي هلته د عمل خلاف کارونه روان دي اوس که دوی سره د دوستم کسانې د دوستم باتور دوستم هم کاندید کړی لور هم کاندید کړی استاد صاحب زه هم کاندید کړی د مثلا حکمتیار صاحب څوک مخاطلف یعنی داسې کسان د حل لاره دا ده چې موږ باید د ملي ګټو خلاف لاړ نه شو موږ باید نظام کمزوری نه کړو افغان صاحب د حل لاره څه شي د حل لاره هم دغه ده چې لکه څنګه چې نن د دې سترې ملي مجموعې په ترڅ کې د هیواد ټول متره شخصیتونه متنفیزین علما سیاسي او دولتي اراکین غیر دولتي دا ټول درېمه خبر دا را ټول شي او د حل لارې پیدا کړي مشورې وکړي کینی سولې ته زمينه برابر کړي بحران نه دراوته لارې پیدا کړي حکومت سالمي مشورې ورکړي یعنی دا غونډه ګټوره غونډه ده ډیره ګټوره ډیره مننه حزب اسلامي د نظام د تکویل لپاره لاولې ورجنه تر اوسه پورې اوس هم د ټولو انتقادو باوجود حزب اسلامي په دې خبره کلک ولاړ ده چې نظام باید تکویه شي سیستم باید تکویه شي او هیڅ چاته دا اجازه نه ورکوي چې غیر مشروع لارو نه نظام ته یا تغییر ورکړي یا یې وګواښي یا یې تهدید کړي او دا نظام باید خپل قانوني موده پوره کړي وخت باید پوره کړي او په قانوني ډول به چاته انتقال شي رسول یار صاحب په لنډه توګه څو ثانیې دي د حل لار موږ د هر حرکت چې د افغانستان خیر او فلاح پکې نغښتي وي شخصي منافع پکې نه وي او افغانان تشویق کی او ترغیب کی او افغانان هلمن کی د روخانه سبا د پاره د هغه حرکت نه تړي وي ډیر مننه کوم له تاسو نه چې باس کې مګډون درلو درنولدون کو ته دوه واسونو پروگرام پرم دې ځای سره ترسيږي د خدای په امان